مبارك الكبير الله خوشالك عظيم دنيا چې دا ګلاب جامن به زماره طرفه پهله تخوري خوخه دی دا ټیک ته کم یو د خوخته دی کی ماما ته خوړول ا ماما ولې تخوره خو تاسو دې ته خوشاله خوې کنه ډیر زیات خوشاله لام ډیر کامیاب کړ پړ روغه شوم بسم الله الرحمن الرحيم قدر منو الحمد لله ز دا پرکی کور ترور رسیدم دا غی دا کور تیار شو نو دا دغه د ستام کو او د رور خور لم مبارکی مو کو السلام علیکم وعلیکم السلام الله څنګه حالک خیر صحت خه ده کنه خیر ده تاسو دې مبارک شه تاسو مبارک مهرباني چې مبارک دې کړم الله خوشاله کړي دنیا وله امين امين ورکه د تاسو دې مبارک شي دا واچې دې خوشاله او امين الله دې راوي او مټيان مټيان بخرو کنه موږ هم ماجو مړې دې له امين نا قرارې دیدار ته دی چې مشرب لا وخ وینا قرارې هغه سترګې دې اخ کړې چکو شپ چکو خوک دی کنه خوک دی دا کور کې تاسو تاسو سره دا ځان سره دا ځان سره کې تاسو د کور څخه تا کوخه ټیک ته دا وخره خیر دا وخره امين امين خورك امين امين رازي رازي دې کړل زمون ګمړا ویلي ارمانو ناد ژوند دې کړل قائد ابن قائد از مون زخمی زخمی دعا بو فکر کر دعا بو الله خوشاله کړو امين او خدای پر دو غمونو دردونو نه ساته امين نم خدا پچا ظالم کون نے ربان خدا تو ظالم جو ہے پس خط روح نرا اللہ دیا بچا سر خو کی جمع سر امداد کو ہر بندا سارا دیکھ دے پاس امداد کی امین من یواز تا سو نے یاد ہو نہ جان یاد ہو کہ کلمہ وہ کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جی سارا دیکھ دے پاس بس خو امین امین رازی رازی ستا سودا دن دا کوٹا گورو رازی بڑا بھیلی ارمانو ناد جوان دیکھ اور اکی سنگا دا کوٹا دے دیرا خشکر اللہ خوشان و کامی افتار اللہ دار ارمان نبورا آمین آمین خوشان خوی ورطا کن بلکل ولی بانی اللہ دیر کامی افتار اللہ دیر خوشان لکا بدا کمرہ بھی جوڑا شو بدا قدی والی نو دروازے بحال نورتا دا الله دیر خوشاله که بس دغه وشو آمین دغه دیوالونه دیوالونه ګورو هغه ګورو کنه کاکا ته خوشاله ورته ولې باندې اوس باندې باران باران څه غم نه در سره کنه ها دعاګانې کوي کنه ولې باندې کړو دا واړو واړو بچي خلا کې نه تا دعاګانې کوي جی باندې دې داري دې څو راځي بار راځي نور ته پرې بار راځي نام دیر کامیاب کس مون ګمړا ویلې ارمانو ناد ژوند دې کړل دا ماشاء الله دا کندر نه دا کوټه شو خورکه څه شو غبل مشومم تاسو له لیګل موږ ډیر خوشاله چې دې موږ کمره جوړې چې موږ مل خوشاله لس روړو یې سلام لیګل دا موږ وی چې پیپسی والا روړو خشته ډبی والا روړو چې ولا تیار کو په خشته موږ خلا تاسو له غرمې له تنظیم هم کو بس نو ټیم دا لګون دې ټیم یې او کوشش کو چې پدې کې خپل کار وکړو تاسو اوس دې ته خوشاله خوې کنه ډیر زیات خوشاله الله مو ډیر کامیاب کړ پړ روغه شوم اوس دې دیوالونو ته هپې مې چې را دیوالونو مې ملو کې را دروازم سمې پرې کوټه شکر الحمدلله دې سه خوشاله شوم چې سړی په ایمان خوشاله شي دیوال پاتې شو دا دیوال پاتې دا دروازه را دغه تم دغه نه کیچن شته نه بادرو نه تاسو بس پاتې شو دا نو الله مو ډیر کامیاب کړ کمره مې جوړه شو زدا دې دومره شو چې دا سر دې په سوري باندې شو زکه چا غزلم کله زلته ولاړو مباران شو نو دا سوچ بس مونږم د شین اسمان لاندې وکنه
او تاسو خو ډیر وخت داسوم د یو بل په کور کې تیر ک کنه ګلا ولنه د یو بل خدمت میم کړی دی د غری بلور زم میم لاړم پیسې میم د یو بل دغه کې ډیر زیات را باندې کارونه را خاون میم دی اړ خور مزه خو یو کس څه بکې سلور میجن کې دی او مې لګت کم کم کار بکې تاسو تخپل خ پته لګی ګرانه ګرانی د وړو کم دلار څه کم دل رسید بس ګرانی زیاته شو کنه ګرانی زیاته شو کم کم غم دړ بس سیل سر لرسې الله ډیر کامیاب کړو کی امین امین زا کوشش پکو ان شاء الله تعالی چې تاسو د دیوالو مو کو کنه او دا کم گیټ ته دغه مولا گو کاکا سنگ دی کاکا خوشاله و دړ سره نو ها او دا خور نه خدای پاک په حق لاله ها او بس دا خدای خو خو دا موږ خو خو دا خدای دې تاسو عزت وکي ها بس نو راځه دې ځاړه نشته نو سبا ها او الله پاک هم خوشاله کا او غریبی را دیاری ماری و الله بس کلی یو کلنی و الله دی بس خدا چې د الله مشته دی عزت او ذلت خدای سره دی صدا راغلا رش رش په خیر په خیر رش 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 ګوډه ګوډه جوړ تکړه خوشاله یله که په خیر په خیر ته چرته تلی وی ما د الله سره ولا اوس دې رول مالا تاله مې ګلاب جامن رول وای ګلاب جامن رول ښه شپه ګلاب جامن کولو کله چې تامل سنگ ګلاب جامن روړي دا ګوډه تلی وا کولو که شاو به ته پخپل کولو کله شاب چې دتا سنگ ګلاب جامن روړي دي خوشاله مې الله رکی به مې خپل رکی به مې راځي چې ولا خشته چرګټي مل روړ مر سوال روړ ما وا وا خا دادا سي کار دي چې دا ګلاب جامن به زماره طرف پهله تخوري خوخه دي دا ټیک تا کم یو د وخت دی کې ماما ته خراول ا ماما ولې تخره خزه خو خرم غوسته سپین ګلاب جامن خوخته کتور کم یو دا سپین ماما دا سور خا خدا سور ان زدا سور خرشا مړ سم چکو وکنه سم چکو زو مخره مت چکو شابالا ا اتم چکو شابا وا وا خا او دا بوتل راکه بوتل دا بوتل مسکی کنه بوتل خو دې وخت کنه ولی هزو بیا سکم شابا تو ګټو کله ګټو راشدل تکینو ګوره راش ما سره کینه تا چې ما تا غوي چیر زمونږ دا کوټه را غورځېدلې دي او مونږ له دا کور جوړ کړ ستا کور خو تیار شو کنه اه نو اوس چې د شپې سملی خوشاله پکې اه ها او دواګانې کې اه او څه دواګانې کې مله خوشاله کا الله خوشاله کا ها اوس تاسو د کور د دیوال نشته اه ها نو دا درته جوړ کو اه بیا به خوشاله سمره ډیره سمره دومره ډیره نه ماتو وای کنه سمره ډیره ډیره به خوشاله دا بچنګم خوشاله ده خورکم خوشاله ده او کاکام خوشاله دي الحمدلله د دې دا کوټه خو جوړه شو او صرف اوس د غزه دي دا د دې دا دیوال پاتې دي دا نه دا د دیوال پسې دي دا پردې لګولې دي او هغه ګیټم پاتې دي زما چونکی زه لم سعودي عرب ته او د دې دا کار ما شروع کړو نو پاغه وجه باندې سر لګ ډیر کمی به شي پکوشو او خیر ان شاء الله تعالی کله ته منزوري نو دغه به موشي او د دې چې کومه دا کوټه تیار شو دام دا الله په فضل سره زه دغه امید کومه په دغه تمه يم چې ان شاء الله تعالی دې کوم باقی ماند ژوند دی دغه په کې خطیر شي او خورګه د دې سروجیم نیول وې تاسو سوي وختي روجی مردی نیولی می الله پم باندې غیب خپل رحم او فضل کی اجازه دا روجی ونی سم دا پنځه روجی می منی لیدی سم پکې ونی می دا دوا او سم راته دا درې پاتې می الله لک لک شکرونه دی را سدی کور ډیر غټه رمان می ما خدای د سورز به می چې مال به خدای په حق اوټه را کی زبا دی خټو نبی غم شم الله م ډیر خوشاله ک ز روجی دی قبول شه کور دیو شو او ټول زما هغه رونه خويندې سوک چې پتا سو خفشی وی دی او چا په دې کې خپل لاس امداد وکړه دغه ټول په دواګانو کې یاد لري بالکل ولی نه دا روجی می پکې منل ما وی یا الله د ارمانو نه ډیر پوره کړم چې موږ سره دونه امداد وکړو ته د ارمان نه ډیر پوره کړو خوشاله او کامیاب کې ها امين امين کدرمنو د دې الحمدلله چیرته چې هغه کندر کور ته فکر وکما چیرته چې هغه کندر ته فکر وکما او چیرته اوس دې نوی کور ته فکر وکما نو ډیر زیات فرق دی پکې هر انسان چې خپل ژوند تیری دی خورا شمال ګوډه
هر انسان چې هغه خپل ژوند تیری نو باید چې هغه په خپل ژوند کې دغه فکر وکړي چې یاره زمانه کم داسې خلک چې هغه زمانه په پیسه کې کم دي، هغه زمانه په دولت کې کم دي، هغه زمانه په صحت کې کم دي، د هغې باره کې فکر وکړي او خپل ژوند کې خپل مال کې خپل دولت کې د هغې عیسه وکړي. باور وکړي دا ماشومه دا به اوس ډېره په سکون سره په دغه کور کې سملي، دې سره به د باران فکر نه وي، دې سره به د ګرمې فکر نه وي، او د رزق هغه مسله ده هغه به الله ورکوي، خو دا د دې د وس کار نو. زه اوس لاړ شم اختر جامع سنگا جامع تراله سنگر ولم نو تخما تخپل خو خو وای کنه رنگ نه تور رنگ نه خوختی ک سپین دی خوختی سنگر رنگ ستا خوختی داسی تور دی خوخی دی اوه چتراله سنگر ول او بنگلی چتراله سر ول هازه سې شو زه کوشش پکو چې دی دا دیوالو مکو او تخپل وس مطابق دغه خوراکې سره درې بلا زونه دی ژوند دی کړل زمون غمړا ویلی ارمانونه دی ژوند دی کړل زمون غمړا ویلی ارمانونه دی ژوند دی